Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Welcome to UK Education. बस ये सा टॉपिक दे लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी. बस लॉ कानून या कुलिया द कंजर्वेशन द हिफाजत या द बाकी पाती के दो ऑफ एनर्जी द तवानाई. बस द तवानाई से संग बाकी पाती की द गिला. The law of conservation of energy states. The law of conservation of energy شریوی غم تخی that energy can neither be created nor destroyed. چې انرژي توانایي چې دا نه پیدا کیږي او نه خرابېږي. For example, it is only converted from one form of energy to another. دا صرف د یو قسم نه بل قسم ته چې دی هغې ته اوړي. This means that د دې مطلب دا دی a system always has the same amount of energy. نو یو سیستم یو نظام چې دی په دې کې همیشه یو مقدار د توانایي یعنی یو نه یو طرف ته وړي بل نه بل طرف ته راوړي کمیږي زیاتېږي نه. Figure 8.10 نو نقشه 8.10 دا a car engine changes chemical energy to mechanical energy. نو د ګاډي انجن چې دی دا کیمیایي توانایي چې دی هغه بدلی میکاني توانایي ته هیټ انرژي ته بدلی and sound energy او sound energy ته. نو دا د انرژي بل قسم ته بدل شو. Figure 8.11 a nuclear reaction changes nuclear energy to light energy, heat energy and sound energy. نو نقشه 8.11 کې نیوکلیر ریاکشن چې دی وای هغه بدلی نیوکلیر انرژي نیوکلیر توانایي لایټ انرژي ته د رڼا توانایي ته هیټ د حرارت انرژي توانایي ته and sound energy او د आवाज توانایي ته دا بدلی. Figure 8.12 a tree change light energy to chemical energy. نو نقشه 8.12 کې موږ ته وایي چې یو ونه چې دا هغه بدلی لایټ انرژي د رڼا توانایي to chemical energy chemical توانایي ته چې هغه بدلی. Figure 8.13 an electric mixer changes electrical energy to mechanical and heat energy. نقشه 8.13 کې موږ ته وایي چې electrical mixer دی د بجلی یو مکسر دی چې هغه بدلی electrical energy د بجلی توانایي میکانیکل توانایي ته میکاني توانایي ته and heat energy او د درجه حرارت ګرمایش چې کوم پیدا کیږي نو د هیټ توانایي ده. Figure 8.14 hammering a nail change kinetic energy to deformation, sound and heat energy. نقشه 8.14 کې وایي چې سټکې چې دی په هغه باندې میخ وهل نو هغه بدلی کاینیټیک انرژي حرکي توانایي چې ده ډیفارمیشن ته د هغې صورت شکل چې دی هغه بدلیږي. ساوند د اواز ته and heat energy او د درجه حرارت توانایي ته بدلی. Figure 8.15 a lamp change electrical energy to light and heat energy. نقشه 8.15 کې موږ ته وایي چې لیمپ چې دی هغه بدلی الیکټریکل انرژي بجلی توانایي چې ده هغه لایټ ته رڼا ورکوي and heat energy او هیټ انرژي چې دی هغه ورکوي ګرمایش چې دی هغه پیدا کوي نو دغه هیټ انرژي ده. بل زموږ سره دی انفارمیشن معلومات رینیوبل انرژي. رینیوبل انرژي زموږ سره هغه ده چې هغه دوباره استعمالیږي بلې نان رینیوبل انرژي چې هغه دوباره بیا نه استعمالیږي. مثلا وایند شو رینیوبل انرژي ده سولر شو رینیوبل انرژي ده هایډرو پاور شو دا رینیوبل انرژي ده بایوماس رینیوبل انرژي ده جیوترمل چې دا رینیوبل انرژي. نان رینیوبل کې زموږ سره دی آیل چې نان رینیوبل انرژي ده دا آیل چې یو پرې یوز شي دا بیا نه استعمالي. کویله چې ده دا نان رینیوبل ده. نیوکلیر نان رینیوبل نیچرل ګیس قدرتي ګیس چې دی دا نان رینیوبل انرژي دی. پسې زموږ سره دی انرژي سورسز د توانایي ذریعې. انرژي از د کیپیسټي ټو ډو ورک. نو انرژي چې کوم دا د کار کولو قابلیت دی صلاحیت دی and is required for life processes او د ژوند چې کوم عملونه نو د هغې دپاره د دې ضرورت دی. An energy resource is something
نو انرجی ریسورس چې کوم دی وای هغه چیز دی دیٹ کین پروډیوس هیټ کوم چې هیټ پیدا کوي د حرارت مو آبجیکټس چیزونو لچره موومنٹ حرکت وکړي او پروډیوس الیکټریسټي یا بجلی پیدا کوي دا ټول انرجي نه matter that stores energy is called a fuel او هغه ماده کوم چې انرجي جمع کوي نو هغه ته فیول ویل کی ایندن ویل کی هغه د سوځولو د مختلفو شیزونو لپاره استعمالیږي human energy consumption has grown steadily throughout human history نو انسانان چې کوم دی هغه د انرجي استعمال چې کوم دی هغه ډیر تیزی سره زیاتېږي انسانان زیات استعمالي نو د throughout the human history د انسان په دې تاریخ کې چې انسان چې انرجي ډیر یوز کوي early humans had less energy requirements نو اولنی چې کوم انسانانو اول وخت کې نو هغه به کمه توانایي استعمالوله mostly food زیاتر خوراک and fuel for fires to cook and keep warm او ایندن د صرف د سوځولو لپاره د اور لپاره او د پخلي لپاره او د خپل ځان د ګرمایش لپاره به استعمالو in today's society او نننۍ په معاشره کې human consume as much as 110 times more energy per person as early humans نو نن سبا چې کوم معاشره نو په هغه کې انسانان چې ډېر خرج کوي زیاته توانایي 110 پیري زیاته توانایي یو سړی دغه مخکینی خلکو د مخکینی انسانانو په مقابله کې مخکې چې څومره وانه د هغې 110 پیري زیاته شي استعمالوي most of the energy we use today come from fossil fuels نو زیاتره انرژي کوم چې موږ استعمالو نه نو دا د فوزل فیول نشي حاصلېږي فوزلس چې کوم دي جانور یا درخت جو زمین میں دب کر پتھر ہو گیا ہو فوزل چې زموږ سره هغه ځناور یا ونې دي کوم چې په ځمکه کې پخوا دور کې چې دی هغه د ځمکې لاندې شوي دي او د هغې نه ګټې جوړې شي د دغه ګټو په صورت کې چې کوم راوځي دغه فیوزل دي او د هغې نه دغه فیول ایندن حاصلېږي بټ فوزل فیوز هیو disadvantages او لیکن د فیوزل فیول چې د دې ډیس ایډوانټیج د دې نقصانات هم دي and that they are non renewable on a human time scale او بل دا non renewable دي دا چې یو پرې یو شي بیا نه استعمالېږي and cause other potentially harmful effects on the environment او نور امکانی طور باندې harmful effects چې کوم دی په environment باندې پیدا کوي نقصان دي اثرات چې هغه په ماحول باندې کوي